بسم الله الرحمن الرحیم. تیر درس کی منگا مایکروسافٹ ورڈ پروگرام کی لے آؤٹ ٹیپ کی لائن نمبر ون خبر اکڑی. نن داغن روس تارازو پا ہائپنیشن بنے خبریں کہو. ہائپنیشن گورے کی بورڈ کی او بٹن ادا زدہ لیکلو سائز زیادہ ہوں داغا چھے گورے دا پنم دا ہائپن یادی گی پنم دا چیشی ہائپن گور یو زا مثلا یو ایمیل لکم لکم چھے مثلا اسلام انڈرسکور سیف زادہ ایٹ جی میل ڈاٹ کام دا چھے گورے داغا دیتا انڈر اسکور وی انگلش کی تتانا سوک پختنو کی چھما تا دی ایمیل ادرس راکا او دا غسی علامہ کستا پا ایمیل ادرس کی اسی دیتا انڈر اسکور وی چیشے وی انڈر اسکور او کچیر دسی علامہ اسی دسی علامہ پا ایمیل کی نہیں استعمالی گی دسی خو مثال دا نمیر تا خیم گورا اسلام ڈاش یا ہائفن دیتا ولکی گی ہائفن چیشے ہائفن ہائفن دغا علامی تا چی منفی علامہ منچور تا منفی دیتا پا انگلش کی ہائفن ملکی دا پی میل کې نه استعمالېږي خو مثال مې ورته ویلی ویب سایټونو بعض ویب سایټونو کې کېدای شي اوسي نو هدف مې دا دی چې دغه بټن چې تاسو ګورئ دغه سمبول دې ته چې دی انډرسکور وایي دې رس ویل کېږي هایفن ویل کېږي او دې ته اٹ ویل کېږي اٹ سمبول نو موږ چې کله ورډ پروګرام کې لیکل کوو اوس مثال په طور مالته لیکل وکړو یو پراګراف لیکل مې وکړو خو بعضې وخت کې چې کله زه لیکل کوم لکه داسې اوسو ګورته دې لاین آخري سر ته راغلم دلته مې فاصله ورکړه او یو لغت لیکم چې هغه لغت مکمل دلته نه ځایږي لکه څنګه افغانستان ګورې یو غټ لغت دی که نه دلته مکمل ځایږي نه ځایږي هغه یې ټول لاندې راوستو که ستاسو پام وي دلته ځای شته ګوره خو هغه یې ټول لاندې راوستو که ته وایي چې نه وروره داسې مه کوه داسې چلو که دا لغت واخله تقسیم که چې څومره بره ځایږي بره ویسه چې نه ځایږي لاندې راوړه خو یو داسې یو منفي علامه ورته ورکړه چې خلک پوه شي چې دا لغت دې پورې ارتباط لري دې ته څه ویل کېږي هایفن ویل کېږي نو اوس وګوره دا لغت لاندې راوستئ زه دلته راغلم دې ځای کې دا هایفنیشن باندې مې کلیک وکړو دلته اوس نن دی نو ځکه هایفنیشن نه ورکوي زه ورته وایم چې اټومیټیکلی هایپن ورکړه دلته په دې کلیک کړه اوس وګوره هغه لغت نیم بره بوته او منفي علامه یې ورکړه نیمې لاندې راوسته دا منفي علامه په دې مانا چې دا لغت نور لغت لاندې چې د سره ارتباط لري دا کوم لغت چې لاندې لیکل شوی دی صحیح ده او ورپسې بل مونږ سره مانوال دی مانوال په دې مانا که چیرې ته غواړې چې دغه منفي علامه د دې جی نه وروسته ولیکې یا مثلا اف نه مخکې ولیکې دې دپاره مانوال مانوال په دې مانا زه دغه هایفنیشن خپل په طبیعت باندې یو ځای کې لګوم نو څه چل مې که ګورې دوه حرف هم نور مې کم کړو اوس وګوره راځم دلته ورته مانوالشن ورکوم دې کې هایفنیشن شوی دی یو من صبر که چې دا دغه شی زه اګنور کړم اګنور آل دغه م واخلم افغانستان انتخاب کوم ورته اوس راغلم دلته ورته څه وایم ورته یم چې من دی کې وای من ولې هایپنیشن نشي ورکولای اوس راځم ځکه اندازه مې ورته لږ ذره کم کوم ځای کې چې امکانات دي هایپنیشن کولای شي من ول ورکي کوم ځای کې چې امکانات نه وي نشي کولای اوس ګوره زه دا بیخي د هایپنیشن مې ختم کړو دا مې ختم کړو اوس راځم ورته یم چې څه کوم من ول هایپنیشن ورکوم پرې کلیک کړه دا راغی کوم ځای کې هایپنیشن ورکې ځکه مخکې هایپنیشن ورکول شوی ورته که نه کوم ځای کې هایپنیشن ورکې غواړې د جی نه اخو ته هایپنیشن ورکې وینې غواړي د دلته هایپنیشن ورکي غواړي دلته هایپنیشن ورکي ستا خپله خوښه ده زه ورته یم چې یاره دغه د جی نه دې خواته نه دی دغلته هایپنیشن ورکې دغه اچ نه دې خواته دا ځای مورته انتخاب کړو او دغه نه وروسته یس انتخاب کړو اوس وګوره چیش نه اخواته منفي علامه ورکړه د اچ نه اخواته منفي علامه ورکړه نو هدف دا دی که چیرې تاسو غواړي چې کمپیوټر هایپنیشن ورکي دا به ورته انتخاب او که چیرې ته غواړی چې نه ته ورته هایپنیشن ورکې منول به انتخابوي خو دا منول هغه وخت کار کوي چې که چیرې تا هایپنیشن نه وي ورکړی که چیرې اټومیټیک دې ورکړی بیا منول کار نه کوي ځکه چې تا کمپیوټر ته ویلی چې تا هایپنیشن ورکوو ته او دې نه لاندې موږ سره هایپنیشن چې دی آپشنې دي د آپشن کې دا وایي چې وروره که چیرې تا په دې باندې کلیک کړی لکه پخوا غونې اټومیټیکلی هایپنیټ ډاکومنټ چې کله لغت لیکي غټ لغت وسي نیم بره ځای نیم بره ولیکل شي نیم لاندې هغه منځ کې منفي علامه شي صحیح ده که دا دې کلیک کړی هایپنیټ ورډ ان کیپس کیپس دغه بټن تول کیږي کیپس لاک یعنې که چیرې زه یو لغت په غټو حروفو لیکم هغه ته هم هایپنیشن ورکړه ګوره لکه څنګه لاندې راغلم دلته بیا مې لیکل وکړو دیز ته ورسېدلم دغه قضیې ته او دلته مې سپیس ورکړو او کیپس لاک مې آن کړو همدغه افغانستان په غټو حروفو لیکم ګوره افغانستان په غټو حروفو لیکم خو اوس چې زه کله چیرې دلته اټومیټیک ورته انتخاب کړم دې ته هم هایپنیشن ورکوي ګوره کیپس لاک یعنې
دا لیکل په غټ حروف دي خو یې په نشانه ورکولې ځکه چې موږ هلته ورته آپشن انتخاب کړی دی. او دغه نه لاندې بل آپشن موږ سره چې دی لیکلی دی څومره ځله ته غواړې اپنیشن چې ضرورت ستا په دې وړ ډاکومنټ کې زه ورکړم. نو لمیټ په دې معنی بې حده خدای دې کوي چې زر لغت لیکم داسې لغت چې د لاین اخري سر ته راځي نیمبره ضرورت کېږي نیم لاندې غمنځ کې به ته منفي یا اپنیټ سمبول اچې. نو دا موږ سره څه شی هایفنیشن یګان وخت کې ضرورت کېدل استعمالول شي دي. زه څه کوم نن انتخابوم تواړ نه دینم لر شابل نم لر شو کلری نه یغبن سلک هغه متوي چې نن ختمې دته. نو دا موږ سره هایفنیشن د نروس ته موږ سره د پاراګراف برخه ده. پاراګراف په باره کې موږ مخکې خبر کړې دلته بعضې آپشن شته. څه داول لیکل وړو حروف ته بدلوم ګور څو پاراګراف لیکل ما دلته کړي څوک ویلی شي دا سلک مې کو تقریبا پنځه پاراګراف لیکل ما کړي ګوره. دا یو پاراګراف شو دیږي پورې دا بل پاراګراف شو دا بل شو دا بل شو دا بل شو که چیرې ته وایي چېرې زه څنګه پوه شم استاد چې دا پنځه پاراګراف دلته ما ورکړي دي لاړ شه هم ته هم ته چې لاړلې دغه ګورې دا دا چې دی د پاراګراف سمبول دی مونږ ته ښیي چې کوم ځای کې زمونږ پاراګراف قطع شوی دی. نو په دې چې کلیک کړي نو ماته ګوره ستا یو پاراګراف دلته قطع شوی یو پاراګراف دلته یو دلته یو دلته یو دلته مطلب مکمل ما سره څو پاراګراف دي پنځه پاراګراف. کلیک مې لیدل پاراګراف څنګه تاسو پیژنې کوم ځای کې چې انټر وشو هغه پاراګراف قطع شو. ګور زه لیکل کوم لیکل کوم زما لیکل روان دي روان دي روان دي لاین خدای دې کوي چې لس لاینې کسل لاینې. نو چې کله زه انټر کلیک کوم بل پاراګراف شروع شو صحیح ده ګوره. ته اوس که چیرته غواړی چې مطمئنه شي چې واقعا دا د استاذ خبره صحیح ده که نه ده لاړ شه بیرته په دې باندې کلیک کړه پوښتنه ته وکړه ته څو پاراګراف دلته ما استعمال کړي دو پاراګراف. نو هغه آپشن چې دی اوس د پاراګراف لپاره ده. اوس که دلته زه راشم داسې لیکلو کمه او زه غواړم چې دغه پاراګراف نه دی دا څو پاراګراف چې ما استعمال کړي ښي طرف ته چپ طرف ته یا د پاراګراف بره دغه څنډه کې نه ده بره قسمت کې د دې بیفور پاراګراف وای دا لاندې ګور دي ته د آفټر پاراګراف وای دیز کې فاصله ورکول غواړي. یو خدغه فاصله ده د صفحه فاصله ده ویني د صفحه فاصله ده ضرورت چې لفټ خو ته نه دی څومره فاصله ورکا 0.15 انټر کلیک کا فاصله ورکړه کور نه کړ دا څو ګره دیز پورې یو دی کنه دیز پر دوه دی. نو دا یو چې نیم کې څومره راځي دغه ناراضي کنه فاصله ورکړه دا دیز نه ختمول شم زګور دلته پدې کلیک وکړه سي چې کلیک دی وکړه دا بیرته اخو ته بوزي او دا بل لاین اخو ته بوزي سي د سیم کې او د سیم کې چې دا فاصله بیرته څه کې صفر کې انټر کلیک کا صفر شو او د سیم کول شم رائټ خو ته نو څومره فاصله ورکې ورته ام رائټ خو ته نه یاره یو اندازه باندې فاصله صحیح شو بیرته دا صفر کړه. څوک دا کار نه کوي کم نورمال سپیس چې د پیج د پرته ان شوی دی اماغه کفایت کوي زموږ استاد لپاره صحیح ده. بل بیفور پاراګراف ته سمبول د پښتو لپاره هم کار کوي هر چیز لپاره پښتو فارسی عربي ګوره زه داسې کوم یو پاراګراف اخلم چې صحیح معلومات وشي تاسو ته یو پاراګراف مې لیکل یو پاراګراف ته ښه نو څه ګوره د پاراګراف بر ګوره فاصله شته نشته شته او لاندې شته زه ځان ته نیولې ولی ګوره دلته چې دی اته پوینټ فاصله ورکول شوې ده که چیرې زه دا صفر کوم اے صفر مې کلیک کړو انټر کلیک کړو فاصله څه شوه ختمه شوه. نو نورمال شکل باندې هر پاراګراف لاندې چې دی اته پوینټ فاصله شته ده صحیح ده. کچیری دا ول موږ استعمالو دا ځکه موږ استعمالو چې کچیری موږ اوس کې لیکل کوو او لیکل زمونږه کمی صحیح ده. لیکل زمونږه کمی موږ ورته څه کوو فاصله ورکو پاراګراف بر لاندې چې لیکل زه ونی سي صفه زمونږه څه شي ډکه شي. نو زه راغلم زمونږه تل چیرې لس پوینټ بر فاصله ورکا او لس پوینټ لاندې فاصله ورکا انټر کلیک اوسو پر صفه ونی ولکنه یو څه نس لاندې راغې دا مې څه کو پنځه لس مې کو او لاندې راغم دا مې پنځه لس کو اوسو ګره نورم لاندې شو. نو دقه لپاره چې دا صفه لږ زره منظم شي موږ څه کو ام د بیفور پاراګراف او افټر پاراګراف سپیسینګ ورکو او ام د سیم کیږي چې راشي هم ته هم کې څه کې دا لاین نمبر زیات کړي تل تاسو ګره موږ سره لاین نمبر دی لاین چې فاصله زیاته کې لیکل زیاتی کې کنه زای زیات نسی کنه بل صفه ته راغلو. نو نورمال کو غواړي چې دا بیر تخپل غ پخوانی حالت ترې شي یو خوده سي دی لیاو ترازه دلته دا فاصله صفر کاورته او دا بل سوکا اتکا یو د دا طریقه ده صحیح شو. بل لاین د هم د چراغلی لاین نمبر 0.15 لسکا او که د سیدم نشو کوله تا ته دقیق معلومات نو چیرې دا نورمال اندازه به سمري څه چلو کا دا یو کمانډ دلته وګوره دلته یو کمانډ په نوم د چی شي کلیر آل فارمټینګ هوم ټاپ کې چې په دې باندې کلیک وکي دا کم فاصله دا کم شین چې تا د اضافه د خپل په طبیعت ورکړي د کمپیوټر نه بغیر هغه ټول ختمې ده ته اوس په دې کلیک وکړه اوس دا نورمال دی کله فاصله ده اوس وګوره راشه نورمال څومره
تو کنه وا نورمال لائن لائن فاصله سمره ده سمره چې فاصله نورمال ده امغه ورته ورکی ودل ترش پدې ځکه کلک ته خي نورمال سمره ده دونه ده بکی صحیح شو نو پدې شکل تاسو کول شي د پرګراف لاندې ښکتا پورته خي چپ طرف ته فاصله ورکی یا خپل پرګراف تنظیم کړي بل دین روس تم سره لے آؤٹ کی چیز دی پوزیشن دے ارینجمنٹ دے ارینجمنٹ کی ارینج کی چی اول پوزیشن دے منگسرا گوری زس کو ما یو شیپ یا تصویر راوڑم دلتا ایز ام انزرٹ انزرٹ چراغ شیپ تا شیپ تو چراغ مثلا ماسٹر چلو کو ڈیزی کی میری مثال پر طور باندھے دا شیپ واغستہ دا شیپ میں واغستہ دا میں دلتا رسم کا داخل شکل باندھے یو سمبول دے صحیح شو سمبول نہ دے شیپ دے دا چې د کله راوست ګوره دین چې کلک لري کې لاړ شي لے آؤٹ کې دا آپشن کار نه کوي کار کوي یا هم کار خو چې په دې کلک کې هغه آپشن ټولې لے آؤٹ ته لاړ شه ګوره خپله دا فاده کېږي یو بل خبر ته متوجه اوسئ چې کله تاسو دلته په دې شی باندې کلک نه کړئ موږ سره نارمل دغه مینوګانې دي ګورئ لے آؤٹ دی ریفرنس دی چې کله په شیپ باندې یا تصویر باندې تاسو کلک کوئ یو بل ټاپ یا مینو یې پیدا کیږي په نوم د فارمټ ګوره په دې کلک کوم فارمیٹ پر ہم بنے مینو پیدا شو کنه شو ک تصویر تصویر ہم راوڑے پم دے شکل باندے ک ٹیبل یا نور شان اغاسی دو یو مینو دو فارمیٹ پر ہم بنے اضافہ کی نو ز دس ز ک دغه کمانڈو نشی دل لے آؤٹ کی دا پدی ز کیمشتا دا سو گرا ما شے دی کنے پوزیشن شو پک دا سینٹ بیک ورڈ برنگ فارورڈ دا شان دل تمشتری دل تزراغ نہ زور تم چیر دا تصویر کم ز کی غواڑے دا غواڑے د صفے بار اثر کی گور دل تاسو گور دی تصویر تے بار سر کی خی طرف تک واڑی گور وین دل تخپل مخی پوزیشن ان ٹاپ لیفٹ زرتم چنا صفی مینز کی دوسی بار صفی میں بار مینز کی صفی خی طرف تری اسی خود صفی سر کی دوسی اور تم صفی خی طرف تری اسی خوب ما بین کی دوسی دا سو گور نو پدی شکل بان تے یو تصویر تا اغا ارنج کولے شی زے اور تے انتخاب ولے شی نو کچیر دا دی انتخاب کو ان لائن وی ٹکس پدی مانا چی دی ٹکس سر لکلو سر دی خپل زان ان لائن کی منظم کی گور دا چی تا بدلی لکل خپل بدلی گرا بدلی گی کدا سا دل تراؤڑا مسئلہ گور لکل خپل زان برابر ایلتا پوچھ پا خبر باندی نو دا دی دو پار استعمال او منگا بل دی نروس تا منگ سارا بل چی دی منگ سارا راب ٹکس دی پکی راب ٹکس کار کے دا لکلو سو گورا دی شیپ چی دی برا اولان دی خی چپ طرف تا نشتا اس اضافه زینی ولده نظر تم چیرې غرور زما خود سینه د پکار څه غواړم چې دا تصویر د زما صحیح ده د سوسه ټاپ لفټ کې دوسی ټاپ لفټ کې خوده یا زر تم چې څه چل دوسی په دغه شکل دشي یا په دغه شکل یو بل شکل مرته انتخاب اوس غور دیز کې یا دا که زبر وې سم لیکل اوس غور منظم دی ام خي طرف ته شته ام چپ طرف ته شته ام بره ام لانی دا ولی یو خدای شي دل ته نه دی دغه آپشن انتخاب شوی د سکوير کچیر ز ٹائٹ ہوتا انتخاب کو پری شکل بن کی گورا لائن نہ داخل تم نوزی کچیر دار تو انتخاب کے ڈبل فارمیٹ کچیر تو چھ نہ صرف برا اولاند لکلی نور دنی اس برا لاند لکل شتخ چپ طرف تشتا نشت لکل کچیر تو چھ دازمات تصویر دی دی لکل و شات لار چھ بیہائنڈ ٹیکسٹ کلک لکل ویسے کی بس سر باند راضی ہوتا تے تصویر غواڑے لکل دی موسی تصویر دی موسی خو صفا کی زیاد زیاد نشتا چی تو چی داد دی لکل پا منز کی تو غواڑی پسر دی لکلو شی ہوتا اولان دی دی نو پا داغ شکل آپشن بورتا انتخاب کی دا سو گورا ان فرانٹ آف ٹکس پا ہم دی شکل خدای بالا نور آپشن دی موسرا خو زل تو سو گورا ایڈیٹ راب پوائنٹ کچیر دی من تکلی کی دا شیپ تا بدلو لرا بدلو لشی مثلا تو غواڑی شیر دیز کی دی لکل نی دیز دی لکل نرازی ماخذ ان لکل سو شو ختم شو تصویر اما تصویر دی خو لکل زل تم شیر دیز کی دم دلیکل نہیں دلیکل دیز نہ تم ختم شس کور نو دا تخپل ایڈٹ کے تصویر تا صحیح شوا پم دے شکل تاس پریکٹس کے نور شان دی پکے خو زیا چی استعمالی یا بیہائنڈ ٹیکس یا ان فرنٹ اف ٹیکس سو کور ان فرنٹ اف ٹیکس چالو کو دلیکلو سر تر اوست کچیر تو غاڑے نور اپشن پیدا کی مور لے آؤٹ اپشن تر شو سو کور اما خبر دل تم شری کور ان فرنٹ اف ٹیکس غاڑے بیہائنڈ ٹیکس غاڑے ان لائن وڈ ٹیکس غاڑے سکوئر شکل غاڑے مربع شکل بانے ٹائٹ شکل غاڑے ٹاپ اینڈ باٹم شکل غواڑے ٹاپ اینڈ باٹم دے انتخاب کو مثلاً ٹاپ کی سمرہ فاصلہ اور تور کے باٹم کی سمرہ فاصلہ اور کے کچیر ددا انتخاب کو گورا ٹاپ باٹم لیفٹ رائٹ ہم صرف فالا کی نو پتا کا شکل باندھے مختلف آپشن ہے کچیر ددی سائز بدلا اول غواڑے گورا ددی سائز سو غواڑم چھ ددی ہائٹ سمرہ اسی ٹائم چھ ہائٹ دی دونوں اسی ہائٹ غٹ شو کنو شو ویٹ ہم بدلا ولا شی ہائٹ ہم بدلا ولا شی فقط دونا خبر چھ لگ زر انگلش سائز دے تہ پخپل پے گورا پوزیشن گورا پوزیشن مدل تو ویل دل تراغلے بیا
کم سے غواڑے الائنمنٹ لیفٹ کے غواڑے کہ سینٹر کے غواڑے کہ رائٹ کے غواڑے زورتم سینٹر کے غواڑم رائٹ کے غواڑم گور چیت لاڑ برادر رائٹ کے لاڑ نو پدی شکل مختلف نور آپشن یہ پکے بل منگ سر اچھی شیری ز دو دان شیپو نہ راڑم انزر تلاڑم شیپ تلاغ لم یو میں دا شیپ واغس تو صحیح شو دامل ترسم کو اور سر راغ لم انزرٹا یو بل شیپ میں واغس تو مثلا دام واغس تو صحیح شو دا شیپ میں واغس تو دا شیپ اسو گورا دل تو چیری دا شیپ دے پسر باندھے آگا لان دے تبل رنگ ور کو مرتا دس رنگ مرتا انتخاب کو آگا لان دے دا بھرا دے کچیری تراشے لیاؤٹا اور توے چورا دغا تصویر چ ما کڑے دے سینڈ بیکورڈ یو تصویر شات دا بوزا یو تصویر سے شو شات لاڑ برنگ فارورڈ یو تصویر مخیر خو کچیر ڈیر تصویرانی دری سلو پنجہ تصویرانی دغا ٹول تصویرانو مخ تا غواڑے اور اشا تا غواڑے تے سینڈ ٹو بیک خدای دے کی چ سل دن تصویرانی ٹول تصویرانو شات زیرا او کوئی چھنا دے ٹول تصویران مخ تے ریش سل دانی 500 سن سمے بیا بدار تے انتخاب ہے مثال پتہ اور استاد سن معلوم ہے جس کو ما یوم دا تصویر واغ سلتا این شیپ میں واغ سلتا راغ میں بل شیپ میں واغ سلتا سشل میں کو دام میں رسم کو گورس بدانی شو کنا دا تصویر دے پ مخ تے او دا چھ دے گورا دا دے پ مخ تے جس چل کو مدل ترازم دا ول مخ تے راوڑ مدل ٹول رازم لے اوٹ راغ لما گورا سینٹ دل تر برنگ فارورڈ فارورڈ میں کلک کر اس دا ٹول پہ مخ کے دے کنا درے تصویران دے کنا خو کچیری ز یو دان انتخاب ہو ما گورا سن بیکورڈ دیو تصویر شاتا لڑا خو کبیا اس بل بن کلک کر سن بیکورڈ دا بل تصویر شاتم لڑا کو سو غڑم دا ٹول تصویران مخ تر ایشی برنگ ٹو فرنٹ دا ٹول تصویران مخ تر آگے کو غواڑ ٹول تصویران شاتا لڑ شی سن ٹو بیک کلک کر صحیح شو او کو غواڑ سی دلی کلو مخ تر شاتا ریش گور دل تمالی کلو کرو کل میں اکڑو صحیح شوا تصویران ٹھول دو لکھلو پو مخ باندھی دی دام شف میں دام کلک کو دام کلک کو اور پدے میں رائٹ کلک کو دام گروپ کو گروپ مانا یو زے کا دا اس دا یو تصویر شو چی شو یو تصویر شو اس کچیر دا تو غاڑے دا خط شاتا لار شے سینٹ بیہائن ٹیکس دا بولے گا دا خط شاتا خط شاتا لار دل تراش ہوتا ہے برنگ ان فرنٹ آف ٹیکس دا خط مخ تا دا لارا دا دا خط مختار او دل تمنگ سره ګوره سلیکشن پین دے سلیکشن پین دے پر استعمالی چې ګوره درې تصویران دې موږ سره د سمایلی فیس نه دی دا دا سمایلی فیس دا لری کوټم تش لری شو دا بلم لری کا دام لری کا یا ټول ګروپ لری کا ګروپ پرک شو بیر تک کلک کا شو هایټ آل شو آل اسم کول شي کغواړه دا بیرته جدا جدا شي پم دې یو باندې رائټ کلک کړی چې کلک رائټ کلک کا راشه دلته ګروپ ته گروپ ان ان گروپ انتخاب کا ان گروپ منگ سے وقت استعمال ہو کل اچھی تو یو شکل دے سو شکل شکل نسخہ جوڑ کے مثلا دل تماسر شیپو نری زس کوما یو سو علامات ترافیکی مثلا یو میں دا واقع صحیح شو دا علامہ مات پکار دا پمدی شکل لاڑ مچر تا انزرٹا شیپ نمی بل میں مثلا دغ علامہ واقع تلا اے دا میں رسم کڑا دا سے اور سرا میں سے چلو کو یو بل انزرٹ لاڑ بلا علامہ میں رسم کڑا مثال پتہ اور باندھے اے دام واغ سلا دسی والا رسم کڑا اس دا جدا تصویر دے آگا جدا تصویر دے اور دابل جدا تصویر دے کغواڑ ٹول یو تصویر شی چاہ حرکت یو تو دابل میں حرکت و سلو کی گڑبڑ نہیں شی نو تو بس کہ شرفٹ بنی سے جی بانے بم کلک کے پدے بم کلک کے پدے بم کلک کے ٹول انتخاب شو چھ انتخاب شو سے چل بو کہ پدے پر رائٹ کلک کی پدے یو بانی یاد بانی یاد بانی یاد بانی فرق نہ کی گروپ تو برا شو تو دا گروپ کا دا یو شے جڑ کا اس کے تو آئیو ڈیلیٹ کے ٹول ڈیلیٹ شو نہ تو گروپ فائدہ دا ہو منگ سر صحیح شو بل لے آؤٹ کے منگ سر اچھی دی الائنمنٹ ہمارا خبر ہے گو رکھا دا گواڑے دا صفے لیفٹ الائن شی سینٹر کے الائن شی گور پہ دیکھ لکھا سینٹر تیرا اس طرح اس تک نا تم لیفٹ ہے بوسا لیفٹ ہے تنظیم ہے رائٹ تیرا اوڑا اور تم چی ٹاپ کے دے تو میڈل تیرا اوڑا گور میڈل تیرا اس تو میڈل اچھی ہے کہ وہ میڈل ٹاپ تے بوز ٹاپ تے روڑی پدی شکل نور آپشن تے منگ سرا او پمدی شکل گروپ خمو ویلے کا ان گروپ کے گروپ کے غستا خپل خو خدا او ور سرا منگ سر روٹیٹ دے سو درجی غواڑے دا تصویر تا تاورا تاو کے زور تم چی نوی درجی خی طرف تا نوی درجی چپ طرف تا تاو کا صحیح شوا اور تم چی ہوریزنٹل ورٹیکل گور مخ کی دسیو کنا زور تم چلو کا ہوریزنٹل دا دیکھو تا بوز آغا دیکھو تا روڑا
صحیح شوه. بل که چیرې ورټیکل غواړې چی چی برې لاندې راوړي چی چی لاندې برې راوړي، او که ته وایې چې یو مشخصه زاویه ورته زکیمه مور روټیشن آپشن ته راشه، دلته چې راغلې څومره اندازه باندې ته دا څومره زاویه باندې دا غواړې ته تاو شي. زه ته چې دا 15 درجې په اندازه زاویه باندې تاو کړه. صحیح شوه. دا زمونږ د نن ورځې درس دا آپشن یې پاتې دی کې بازې، دا آپشن انشاءالله بل درس کې بیا خیر سره لولو. سوال شته؟